سلامونه دوستانو، بیا هم د یوې نوې ویډیو په وړاندې کولو سره نجیب الله زیرک د پښتو ژبې یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. خدای دې وکړي ټول به راته روغ جوړ او د صحت کلي مو پر تن وي. په دې ویډیو کې تاسو ته زه دا ښایم چې څنګه موږ تاسو کولی شو په خپل کمپیوټر کې خپل سیستم باندې زام سرور او همدارنګه ورډپریس انسټال کړو. ورډپریس چې دا یو CMS دی، کنټینټ مینجمنټ سیستم دی. په دې کې موږ تاسو کولی شو د خپلې غوښتنې مطابق ویب سایټونه برابر کو، ویب سایټونه جوړ کو. ورډپریس د انسټالیشن لپاره تر څو ورډپریس موږ په خپل سیستم کې انسټال کو، د دې لپاره موږ تاسو باید یو لوکل سرور په کمپیوټر کې ولرو. نو د لوکل سرور لپاره موږ تاسو دوه اپشن لرو، یو وام سرور دی او بل چې د زام سرور دی. وام کچیرته موږ تاسو انسټال کو نو دا سیستم یوازې په وینډوز باندې موږ تاسو رن کولی شو. کچیرته زام انسټال کو نو زام چې خپل کراس پلیټ فارم دی، ملټیپل اپریټینګ سیستمونو باندې موږ تاسو دا کولی شو. څنګه کو وای چلو. نو اوس موږ تاسو راځو په خپل کمپیوټر کې زام ډاونلوډ کوو او همدارنګه به د زام انسټالیشن کوو او د هغې نه وروسته بیا څنګه کولی شو ورډپریس کنفیګر کوو. ورډپریس کنیکټیویټي د ډیټابیس سره ده، څنګه کولی شو بیا په زام سرور کې یا په MySQL کې کله چې موږ تاسو زام سرور انسټال کړو نو موږ تاسو ډایرکټلی په مستقیم ډول MySQL ډیټابیس ته اکسس پیدا کوو، لاسرسی پیدا کوو. د زام د انسټالیشن وروسته بیا موږ تاسو راځو د ورډپریس کنفیګریشن ته. خو د ورډپریس د کنفیګر کولو نه مخکې باید موږ تاسو په MySQL کې ډیټابیس جوړ کړو. د هغې نه وروسته ورډپریس له ډیټابیس سره کنیکټ کیږي. نو راځو ته مکمله طریقه په همدې ویډیو کې کتلی شئ. نو لومړی ځو د براوزر په طرف، کروم براوزر ته ځو. کروم براوزر کې موږ تاسو زام سرور ټایپ کولی کوئ نو د اپشل یا د زام رسمي ادرس نه موږ هغه راخلو، ډاونلوډ کوئ او بیا په کمپیوټر کې انسټالوو او د هغې نه وروسته بیا ځو ورډپریس ته. ورډپریس د خپل wordpress.org د خپل رسمي افشل سایټ نه هغه هم ډاونلوډ کوو. او نو تاسو کولی شئ دغه مکمله طریقه په همدې ویډیو کې راسره وګورئ. زام ډاونلوډ شو، د ډاونلوډ نه وروسته موږ اوس راځو دغه انسټالوو. نو ځو مای کمپیوټر ته ځو، د هغې نه وروسته ډاونلوډ فولډر ته راځو. په ډاونلوډ فولډر کې پروګرامز ته راځو. نو دغه زام سرور دی، دغه ډبل کلیک کوو. نو دغه موږ څنګه کوو انسټالوو. نو دلته به تاسو یس سلیکټ کړئ، دغه به داسې اوکې کړئ. د هغې نه وروسته بیا نیکسټ. نو دغه د زام د انسټالیشن په وخت کې دغه کارونه سرته رسیږي. MySQL انسټالیشن دی، فایل زیلا FTP سرور دی او دغه همدارنګه دغه ټول شیان څنګه کېږي د زام د انسټالیشن سره څنګه دغه شیان هم انسټالیږي. نو اوس راځو نیکسټ بټن باندې کلیک کوو. دغه سی او زام فولډر جوړېږي سی ډرایو کې، دغه نیکسټ کوو. نو دلته وایي چې د سلیکټډ فولډر از ناٹ امپټي، پلیز سلیکټ ډیفرنٹ ون. نو اوس که چیرې تاسو ته دغه مشکل درکړل، دا په هغه صورت کې دغه مشکل پېښېږي چې تاسو یو ځل زام انسټال کړی وي او د هغې نه وروسته بیا هغه تاسو ان انسټال کړئ او بیا چې کله انسټالیشن کوئ نو ستاسو ته دغه مشکل څنګه کېږي، دغه مشکل حتما تاسو ته پېښېږي. نو زه یو ځل ځم سی ډرایو ته، ما یو ځل انسټال کړی و بیا مې هغه له منځه یوړ، ان انسټال مې کړ. زه ګورم چې کوم فایلونه پاتې شوي دي، فولډر شته او که نشته. نو لاړم سی ډرایو ته. سی ډرایو کې بالکل یو فولډر پاتې شوی و، هغه ما نه و ډیلیټ کړی، یوازې مې ان انسټال کړی و. نو زه اوس ځم نیکسټ بټن باندې کلیک کوم. دغه ستونزه څنګه شوه، حل شوه. که چیرته تاسو احیانا په دې شکل یو میسج درکړو زام نه انسټال دی او تاسو ته وایي چې مقصد تاسو باید لوکیشن بل ورته سلیکټ کړئ، نو تاسو سی ډرایو ته لاړ شئ، هلته زام سرچ کړئ. کوم چیرته زام فولډر د زام په نوم فولډر مو پیدا کړ، هغه څنګه کوئ ډیلیټ کړئ. د هغې نه وروسته بیا تاسو کولی شئ مخکې لاړ شئ. نو نیکسټ بټن باندې کلیک کوم او بیا هم نیکسټ او نور به انسټالیشن څنګه شي وړاندې به روان شي. نو دغه د زام سرور څنګه شو انسټال شو. د هغې نه وروسته به فینش باندې کلیک وکړو او دغه چیک ان شوی دی نو ډایرکټ به څنګه شي سټارټ به شي. نو زه فینش بټن باندې کلیک کوم، موږ به ډایرکټ د زام کنټرول پینل ته انتقال کړي. نو په دې ځای کې به تاسو دغه دوه بټنې څنګه کوئ، دا به پریس کوئ. تاسو به دغه دوه کارونه کوئ، یا به اپاچي سټارټ کوئ او بل به MySQL ډیټابیس دغه به سټارټ کوئ. تاسو د دې نه وروسته به بیا موږ تاسو ځو ورډپریس به څنګه کوو، هغه به انسټالوو. نو مخکې د دې نه چې ورډپریس ته لاړ شو نو موږ تاسو لومړی قدم کې باید د زام سرور څنګه کوو، دغه باید سټارټ کوو. نو دغه بټن به هم سټارټ کړئ
او دغه MySQL چې د ډیټابیس د به هم څنګه کوي دا به هم سٹارټ کوي. اوس په دوه طریقو سره تاسو MySQL ډیټابیس ته اکسس پیدا کولی شئ. که په چیرته په اډمین باندې کلیک وکړئ بیا هم درست دی او که چیرته هلته کلیک نه کوئ نو راځو په ګوګل کروم باندې کلیک کوو. د هغې نه وروسته په دې ځای کې موږ تاسو ورته لیکو چې لوکل هاست. نو زه مستقیما د ځان په طرف څنګه کړم ریفر کړم راجع کړم نو PHP my admin ته ځو دغه باندې کلیک کوو PHP my admin. نو دغه زمونږ د PHP my admin پینل له صفحه ده په دې ځای کې موږ تاسو کولی شو یو نوی ډیټابیس څنګه کو کریټ کو. دغه د MySQL ډیټابیس دی. نو د WordPress د انسټالیشن لپاره موږ تاسو باید الریډي د کوم مفهوم لپاره د کوم کار لپاره چې موږ تاسو ویب سایټ برابرو ډیزاین کوو جوړوي نو په هماغه نوم تاسو باید په دې ځای کې یو ډیټابیس هم څنګه کوئ جوړ کړئ. نو زه په لومړي قدم کې دلته یو ډیټابیس جوړوم نیو باندې کلیک کوم. نو د هغې نه وروسته راځم په دې ځای کې زه د ټیک په نوم یو ډیټابیس جوړوم او کریټ باندې کلیک کوم. او دلته یوه بله خوبي دغه هم شته د WordPress چې موږ یوازې ډیټابیس جوړوو او همدغه نوم بیا موږ د WordPress په انسټالیشن کې هلته یو ځای کې غوښتنې کېږي همدغه نوم موږ هلته ورته لیکو. د نوم نه وروسته څومره کارونه چې موږ کوو د هغوی ریلیټ د هغوی مربوطه ټیبلې او د هغو د ټیبلو ترمنځ کوم اړیکې چې دي هغه په خپله څنګه کېږي کریټ کېږي. نو دغه د ډیټابیس جوړول و د ځام انسټالیشن و او MySQL ته راتګ و. نو اوس ځو د WordPress په طرفه. دغه به تاسو دوستانو بندوئ نه دغه به څنګه شوي وي همداسې آن به یې پرېږدئ. نو د WordPress د ډاونلوډ او همدارنګه د ځام دواړو به رسمي افیشل لینکونه به د ویډیو په ډسکرپشن او یا په کمنټ کې تاسو پیدا کولی شئ. نو اوس ځو د WordPress د ډاونلوډ په طرفه. نو WordPress به څنګه کوو دغه به ډاونلوډ کوو. دوستانو ما الریډي WordPress څنګه کړی دی ډاونلوډ کړی دی. یو څه ستونزه وه د انټرنیټ خو الریډي مې وکولی شول چې زه مخکې نه مخکې WordPress ډاونلوډ کړم. نو زه بیا هم د ډاونلوډ فولډر په طرف او دلته به کمپریسډ په دې فولډر باندې کلیک وکړو. نو تاسو ته به یو دا شانتې فایل څنګه شي ډاونلوډ شي. دغه فایل به تاسو څه شي کوئ دا به تاسو څنګه کوئ ایکسټراکټ به کوئ په همدې ځای کې ایکسټراکټ آل په دې باندې به کلیک وکړئ او ایکسټراکټ. نو دغه فایل ایکسټراکټ شو. د دې فایل په داخل کې WordPress په نوم یو فایل موجود دی. نو اوس به موږ دغه فایل کاپي کوو له دې ځای نه کاپي. اوس به ځو مای کمپیوټر د هغې نه وروسته به C ډرایو ته لاړ شو. د C ډرایو په داخل کې به ځام سرور چې موږ تاسو انسټال کړی دی همغه فولډر به سلیکټ کړو. د هغې نه وروسته به htdocs فولډر ته لاړ شو. په دې ځای کې به څنګه کو پیسټ کو. نو اوس به دغه فولډر رینیم کو په کوم نوم باندې هغه نوم باندې چې موږ هلته ډیټابیس جوړ کړی دی د ټیک په نوم باندې به رینیم کو. اوس دغه فولډر ته موږ څنګه کولی شو اکسس پیدا کولی شو خو د کومې لار. اوس به ځو د براوزر په طرف همدغه براوزر ته راځو دلته موږ لیکو چې لوکل هاست /tech انټر کوئ. نو دغه د موږ WordPress ته اکسس پیدا کړه. نو WordPress موږ څه کولی شو آفلاین هم استعمال کو. نو اوس به تاسو راشئ دې ځای کې پلیټس ګو بټن باندې به کلیک وکړئ. خو یادونه بیا هم کوم چې د څه شي لپاره چې تاسو ویب سایټ ډیزاین کوئ په همغه نوم باندې ډیټابیس جوړ کړئ په MySQL کې او د هغې نه وروسته به د WordPress همدغه فایل چې تاسو ډاونلوډ کړی دی دغه به ایکسټراکټ کړئ. د ایکسټراکټ نه وروسته به همدغه فایل د همغه د ډیټابیس په نوم باندې څنګه کوئ ونوموئ. نو ما د ټیک په نوم ډیټابیس جوړ کړو. د هغې نه وروسته مې همدغه د WordPress فایل د ټیک په نوم څنګه کړ رینیم مې کړ. نو اوس کله مې چې وغوښتل چې زه باید همدې WordPress فایل ته اکسس پیدا کړم نو لوکل هاست به ولیکئ ځکه دغه فایل موږ سره په لوکل په خپل سیستم کې موجود دی خپل سیستم باندې انسټال شوی دی. د هغې نه وروسته به همغه د ډیټابیس یا د WordPress ته مو چې کوم نوم ورکړی دی همغه نوم به دلته ورکړئ. د هغې نه وروسته به یې څنګه کوئ انټر. نو تاسو ته به دغه صفحه راشي په دې ځای کې به تاسو په لیټس ګو بټن باندې کلیک وکړئ. نو په دې ځای کې تاسو ته اوس وایي ډیټابیس نیم چې د ټیک په نوم موږ ډیټابیس جوړ کړی دی
یوزر چې دی روټ په نوم یوزر دی. که چېرته موږ تاسو مایسکیول ته بیا لاړ شو دې ځای ته او بیا لاړ شو یوزر اکاونټس ته، په دې ځای کې مختلف یوزرز دي. نو موږ اوس د دې روټ طرف نه څنګه کېږو لاګین کېږو، روټ یوزر ته ځو، پاسورډ نه لري او لوکل هاست او دغه به په همدې شکل څنګه کوي پرېږدئ. یوازې به تاسو دلته ډیټابیس نوم ورکئ او یوزر به روټ ورته ولیکئ. موږ تاسو بیا مخکې ځو دغه هم ګورو چې څنګه موږ تاسو کولی شو یو نوی یوزر کریټ کو او همدې یوزر ته کوم پریویلیجز ورکو. دې ځای کې که چېرته موږ تاسو په ډېر پریویلیجز باندې کلیک وکړو نو دغه کارونه د روټ په نوم یوزر چې دغه ټول کارونه موږ تاسو موږ تاسو دته اجازه ورکړې ده چې تاسو په اډمنسټریشن کې دغه کارونه وکړئ، سټرکچر کې دغه کارونه، په ډیټا کې دغه کارونه. که نوی یوزر موږ تاسو کریټ کوو هغه ته بیا موږ تاسو لیمیټیشن ورکوو چې کوم کارونه دې کولی شي او کوم دې نشي کولی. نو اوس موږ ځو د سبمیټ په طرف، سبمیټ بټن باندې کلیک کوو. د هغې نه وروسته راځو رن د انسټالیشن، په دې بټن باندې کلیک کوو. نو اوس په دې ځای کې راځو لومړی سایټ ټایټل، په دې ځای کې موږ تاسو د ټکنالوژي په نوم یو ټایټل ورکوو. د هغې نه وروسته یوزر نیم کې ورته لیکم چې نجیب الله او پاسورډ ورته لیکم چې 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تاسو باید د ښه سټرانګ پاسورډ ورکړئ یا زه ورته لیکم چې ورډپریس باندې کلیک کوم. نو که چېرته موږ د دوهم ځل لپاره همدې ورډپریس ته داخلیږو پاسورډ دې سیو شي او که دې نه سیو کېږي، که تاسو سیو کوئ نو په اتومات ډول به موږ کولی شو چې لاګین شو او که نه سیو کوئ نیور سیو. نو زه اوس راځم لاګین باندې کلیک کوم. نو زه اوس مجبور یم چې دلته بیا هماغه یوزر نیم یا ایمیل ورته ولیکم، بیا پاسورډ ورکړم. که چېرته مو سیو بټن باندې کلیک کړی وی نو په اتومات ډول دغه ټیک باکسونه څنګه کېدل فیل کېدل. نو زه ورته لیکم چې نجیب الله او ریممبر می کلیک کوم. که چېرته ما نه پاسورډ هیر شي نو زه په اتومات ډول کولی شم چې دته پته ولګي چې دته به یعنې سیستم ته به دا معلومات کېږي چې پاسورډ یوزر نیم په دې شکل او لاګین باندې کلیک کوم. نو دغه ورډپریس سی ایم ایس ته موږ تاسو څنګه شو داخل شو نو په دې شکل موږ تاسو کولی شو چې څه شی وکړو، یو ورډپریس انسټالیشن وکړو، زام انسټالیشن وکړو او د هغې نه وروسته بیا په ورډپریس کې موږ تاسو څه شی وکړو یو ډیټابیس جوړ کړو. نو زه اوس راځم دغه زه اوس ویو کوم. په دې شکل به موږ تاسو ته خپل ویب سایټ څنګه کېږي ښکارېږي به. نو دغه و د ورډپریس او د زام انسټالیشن. په نورو ویډیوګانو کې به انشاءالله د ورډپریس په مختلفو برخو باندې غږیږو او وړاندې به پکې ځو چې موږ څنګه کولی شو په ورډپریس کې ویب سایټ جوړ کړو. کوم چې ته ویډیو خوښ شول نو ملګرو سره هم ویډیو شریکه کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، د نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل تعقیب کړئ.